غالی چې تم یار نشوي ټول کلمې دشمن شي ډیر خو عجيبه غوندي عمل را سره و شو د ټول عمر کړهونه مې سین یوړ د شیطان په شان چل الله سره ډیر خو ايو بلې چې ګران یار څنګه به یاد نه وي سومره احسانونه دی را پوری او ته د نورو خلکو غوندي چرته یې او کنه دا ستا خبرې نو وي او دا سي پیمانه د حسن چرته دا څوک چې په دیار د خایس ټول کی او ستا لشی لشی ازګی ازګی باڼو باغ ته لکه څوک د غنو شو.